Nazia Iqbal to pa ma talaq hai. Yo. Nazia Iqbal to pa ma talaq hai. Dua. Nazia Iqbal to pa ma talaq hai. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dostano, taasu taza request kom, darkhas kom, che da video ba taasu complete gorai. Video ba skip koi na. Sahi sho, da de che kam haqiqat te aghazanan taasu ta, taasu sara share kom. Padi ba, da dunia kasano video gaane jodhi kadi, khuda video ba da tolna different hi. Da tolna ba judai, da tolna ba mukhtalif hai. Zamai zatmundu taasu sa ganai. Taasu ba main kisi di, چه فیضا نازی اقبال لطلاق ورکو پدی که هارو شک نشته دا اوست دا داسی دا لکه خپلا خور چه دا ساری زکا چه پا اسلام که دری طلاق دی یعنی مرد سرا سری سرا دری گولی چه دا دری گولی دا خلاسی کلی انو دا دا خزا دا دا پلاس که پاتی نشوا بلکه دا دا منی دا حرام شوا سنگا چه دغه نور غیر محرم جنہ کی پدمه دی حرام دی دغه شاندا نازی اقبال پدمه دی حرام شو خو زه تاسو ته عزت یو خبر وکم دا A to Z مکمل ڈراما دا طلاق ورکو د دې هیڅ شک دی کې نشته خدا ڈراما دا د چې کم دې دو کالا د نازی اقبال د پاره بهر تیر کړل نیشنلټی حاصلول د پاره د روزانه جلل ټلیفون به چې کم دې ورته کو اغه ویډیو بم تاسو کتلی دی خو دا خزنه دا دی د خزی پنو من دی خزی و شرمولی ظالمی چه کم کار کیگی دا پنکاران دی دی دا پریت پاران دی تاسو چه گم دی چه تیز واچوی پوسکای واچوی نو سوشل میڈیا تیرا ولی دا ستاسو خپل ذاتی معامله و یو پیرن کروڑ پیری بتا طلاق ورکوڑو سوشل میڈیا پر اطلو من سه مطلب دی او آغ دلگان و آغ بڑواگان و او آغ بغیرت تا زده چه گم دن خبر کوم چه کم داکتر پوزی کرامجید اس وزو پاقی من دی بغیرت بڑواگان ویڈیو جوڑ نکڑا او دا جیهان بڑواگان چه کم دی ان اس پنازی اقبال چه طلاقو شو نپدی من دی ویڈیو جوڑی ترو لعنت دی او پتاسو دی استاسو پا زندگی دی خود دا تاسو تزو بثابت اوم انشاءاللہ تعالی چه دا طلاق دی خود دا یو ڈراما هم دا سنگ چه نیلم گل خپل خاون ولی طلاق ورکو او بیا لگ وقت پس تا پا غی کناستا با چه دری پیری تالا یو سالی طلاق در کی بیا اسلام کی داری چه دری میاشت تیری شی بیا با بل سر نکا که او بل چنیکا اوشی او هغه خپل رازمندۍ پر خپل رازمندۍ تاله طلاق در کی هغه کې درې میاشتې برابر شي نو ال تخپل خامن سره جګم درو جو کول شي او نیلم ګل داسې چلونو کو هغه چې کم نه درې میاشتې سو دو میاشتې نیمې تیرې اول ویزه بجیل لور کوم دا ټول پنکاران چې کم دی کنه نو د دین تاسو د خیر تم مکوئی دا ټول چې کم نه پلیتی اوس دا طلاق ته ان شاء الله اوس خوشپا دا ما بس ویډیو مې جوړ کړه خو مزید چې کم تفصیلات دي هغه به تاسو سره زه په بل ویډیو کې شیر کوم خو دا یو خبر زما تاسو ځان سره ولیکئ چې دا ډرامه ده دا ډرامه ده او دا ډرامه ده او دا بغیرت ښځه ده پلیته ښځه ده دا چې کم دی بهر ملک ته لاړه بهر ملک کې به چې کم دی نو کیدای شي د دې بل یار به ځان لکتلی نو ځکه به د خپل خاوند نه طلاق اخیستی لوی الله په نوم سپارم د الله پامان.